پوس در خلق کئی نو دا دومره تکلیف په ځان نه برداشت کئی او ځان نه تیرے او چې د حدیث و ذکر لراشی نو تا ارض اللام بی او خشته جامع چه او په ځان خوشبوئی پوره کئی او پټکی پسر کی روزے دا ولی وی چې د حضور پاک د مبارک و حدیث و خودن او درس کوم او ما لمبلی نی او خشته جامع میں نه چولے او پټکی میں نی پسر کڑے شکل میں دا حضور پاک نہیں جوڑ کرے اور خوشبوئی میں نہیں پورے کرے نمال دا نبی علیہ السلام دا حدیث الاولون حیا رازی شرمے گمبیا حیا رازی دمرا ادب و احترام دمرا عزت دا حدیث او بیا مجلس سی باو لگید دا دا امام مالک پا مدینہ منورہ کے دا حضور پاک پا جماعت کے بدرس ہو اللہ والے یو حیثیتم ور کړو هغه ځای کې به درس کو چې په کوم ځای کې به عبدالله ابن مسعود غدې پرتا و ادا حضور پاک خاص شاګرد نږدې د هغه ځای غدې پرتا و او د دنیا خلق براتل اسم مدینه منوره ته خلق راتل اور د درس کې به شامل دل اور د نبی حدیث لیکل لیکن د درس سو پابندې به د امام مالک سے د درس بدا پابندی وی کہ ٹول با ادب ناستی سر بپورتا کئینا دا سے بناستو کأن علی رؤوسهم الطیور لکه چا پسر چی مارغ ناستی چی مارغ پسر ناستی و لگم سر لقیدا مارغ الوزی دقا سے بناستو ادب و احترام سر او کسوک دا دنیا بادشاہ بولی رانغی داغا دا درس بدای و ترتیبو چی درس پہ نبندو چی درس نبا فارغ شو نمیل مسر بیا ملاقات دا درس دوران کی دا نشتا چی دا هارون الرشید بادشاہ راغی او دا فلان کے قاضی راغی او دا فلان کے قاضی راغی خپل کار بکی چی درس بخلاص شو دا غی نفس پہ ملاقات کو دمر احترام دا نبی علیہ السلام دا حدیث خدای والا مرتبہ کم ورکلا دا کلی دا نبی علیہ السلام احترام دے شوقو چی دا ما طول زندگی پا مدینہ شریفہ کی تیرشی او دے شوقو چی دا ما نساد مدینی پا زمکا خیجی او دے شوقو چی دا مدینی پا قبرستان کی دا نبی علیہ السلام پا گون کی دفن شم او مقا خدای ور نصیب اکلا دے ارمان اللہ سمر الوی عزت و احترام ورک یو دل دا حدیث و درس تناس یو سری راگ اصلی پا تلوار را روان دی دی خلقو پا دیو گو پا سٹونو قدم اخلی او دی امام مالک لنیغ مخیل راگ او چی دل سنگراو رسید وی سیب دا درس تی بن کلگ را پاسا خلقم پی دا سوچو کہ دا سو پاگل لیوانے ذکر دا خلقو پا اگو پا سٹونو قدم اغشتل مخ کراتل دا پا شریعت کی من دی دا سوک لیوانے او بیاو توی درس تی بن کا دا درس بندول دام ناروا دی دام گناہ دا نو دی چی سنگ راغین امام مالک سے بمبل کی سوچ کری چی سڑی راش پاگل غند دی زانتے در خلاص کا نو درس بن کا ویرا پاسن ور پاسے ویرا ترغاڑو در ور ترغاڑو وی خسے بس یو اجازت را کدا تندی دل اخکولو نخکول کا تندی والا اخکول کا نو چه تندی والا اخکول کے امام مالک پوشو جدا سڑے ہماوی لیونی دوت لیونی خود مجانو تندی نخکولی تو چل پاکستان وی لکا دا یو سو غلطے دیولی اکلی یو دی پا ما دا حدیث و درس بن کدا دی یو بیادبی اکلا دا خلقو پا دی اگو سٹونو دی قدمون واغشتل دا دی بلا بیادبی اکلا او زر پاس علم زان تر ترغاڑ با سلم دا دی بلا بیادبی اکلا او زر پا تندیخ کل کلم سا چلو تا سا وجوا وی سیب دا غلطے میں اکلا خود یو حیرستا وجنا وی بیگام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیوں نہیں مرگرو سر دی جماعت تراغے او تاسو درس کاؤ وی فوراً تپوسو کچھ امام مالک ابن انس شو امام مالک وی چاوی سیبا غد ناستے او درس کئیں وی مال رو غوارے وی تا تا چوی چی نبی علیہ السلام دے غواری وی ترا پاسی دی ترعود فرائسو کوی دا اولی دی را پیدل پوچی نبی علیہ السلام تا نزدیشوی ادر توی میارے گا او زان تیرا ترغاڑا باسے او پا دی تندی باندی خکل کرے وی ما راویخ شم وی میں چی خدایا زبکل دا امام مالک دا غسینے لخپل سینہ ورسوم چی ورپورے مگم چی بیگا حضور پاک مبارک ورپورے خپل سینہ مگلے او دا غی تندی باندی بدا دا خپل شونڈ کلاو لگوم
چې بیگا په حضور پاک مبارک شونډې لګولې بل څوکانه مخکې نشي. دا د دې حرص ته وجه نه مې دا کار وکړ. امام مالک دا خبره خو خوره شوه، شاګردانو خلکو واورېدله، وی خو زمام واوره، وی زما د قسم د الله په ذاتي چې کله نه د حضور پاک دا حدیثو خدمت ما شروع کړی ده و حدیثو ته ناسته مې شروع کړې ده، نو په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت مې د رسول الله مبارک سره ملاقات نه دی شوی. هره شپه را تر غالو په تندي مې ښکلی. ولې دا د حضور پاک د احادیثو عزت، د هغه د احادیثو احترام، نورې څه هم نشته. دقه خبره ادب او احترام چې درکیو د دنیا جون بدیم خی آخر بدیم خی، اللہ بم خوشحالی رسول بم خوشحالی، اور اسلام کے با پورا دن نے او کد ادب او د احترام زندگی دن لاړه بی ادب شو، بی ادب بی ادب محروم شد از فضل رب. دا خدای دا فضل نه محروم ہے، دا خدای فضل برکت بنی. رشتیا وای زمونږ نه ادب احترام چرته لاړ خطا. حضور پاک مبارک به د سپینګیرې سړي نه په لاره مخکې نه ته